بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمن اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو، السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع د خوږ پیغمبر خوږې مسکاوې. قدرمنو اوریدونکو، د زړه له تله د ستورو او د شنو ونو د پاڼو په څیر زیات درودونه او سلامونه پر هغه سپیڅلي او زړهسواندي پیغمبر محمد رسول الله ووایئ چې نوم یې مجتبی خیر الورا محمد رسول الله دی، او د سپیڅلي ژوند مبارک هره ساه او هره ګړۍ یې د ټولې نړۍ د انسانانو او پیریانو لپاره اسوې حسنه او د پاک ژوند تیرولو یوه بهترینه بیلګه ده. قدرمنو اوریدونکو، دا خبره خو هر چاته د لمر په څیر روښانه ده چې غم او خوښي د انسان د ژوند پورې تړلی فطرت دی. موږ او تاسې ټول انسانان د ژوند په مراحلو کې له دې دواړو حالاتو سره په بار بار مخ کیږو. کله مو فطرت د خوښیو یوې داسې دښتې او فضا ته له ځان سره په هوا کړي چې بیا ټوله نړۍ راته د خوښیو هنداره څرګندیږي، خو بیا په بل ډول همدا فطرت دی چې کله مو د غم او فکر په وزرونو سپاره کړي، له ډول ډول تیارو، آهونو، فریادونو او تندکونو سره مو لاس او ګریوان کړي او د تور تمونو داسې ژور تل ته مو له ځان سره یوسي چې بیا د نړۍ هر شی راته وران، ویجاړ او بیابان څرګندیږي. خو که موږ د خپل تیر ژوند په تیرو شوو بابونو زغلنده نظر واچوو، نو د فطرت په کتاب کې به د خپلو تیروتلو نفسونو په اړه دا ملامتیا هرومرو وګورو چې های افسوس، موږ څومره بېځایه خندېدلي یو او څومره غمجن او خواشیني زړونه مو په خپلې بېواکه خندا دردولي او ځورولي دي. څومره په بېپروایي مو خنداوې، مسخرې او بېځایه قهقهې کړي دي، داسې قهقهې چې موږ ته یې بیرته غمونه، دردونه او خواشینۍ راډالۍ کړي دي او د ژړا، فریاد او واویلا سره یې مخ کړي یو. افسوس چې موږ څومره ناپوهه، تیروتلي او غولیدلي انسانان یو چې شپه او ورځ مو له بربادیو، ناقراریو سره مخ ده، خو بیا هم په کړس کړس خنداګانې کوو او د دنیا په مزو او خوندونو کې داسې ورډوب شوي یو چې بېځایه خنداوې زموږ د ورځني ژوند او مجلسونو ښکلا ګرځېدلې ده او په بې پروایي سره ترې بېسارې خوندونه پورته کوو. که موږ او تاسې د خپل شفیع او زړهسواندي پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارکو مسکاو ځلانده بابونه له سترګو تیر کړو، نو دا پایله به زموږ لاسته راشي چې زموږ د ګران پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خوشطبعي خوږې مسکا بېسارې بیلګه به هیڅ د نړۍ په کوره کې ونه لیدل شي. په جامع ترمیزي کې د حضرت عبدالله بن حارث رضی الله تعالی عنه څخه روایت دی. هغه فرمایي: ما رأیت احدا اکثر تبسما من رسول الله صلی الله علیه وسلم. هغه فرمایي ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه زیات خوشطبعه او خندیدونکی بل څوک نه و لیدلی. خو دا په یاد ولرئ چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارکو مسکاو او زموږ د نن ورځې بېځایه خنداګانو او قهقهو ترمنځ له حده زیات توپیر و. د اسلام په سپېڅلي تاریخ کې به هیڅوک دا ثابته نه کړي چې محمد رسول الله دې په زوره قهقهه خندا کړې وي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارکو مسکاو کې د خوند او کیفیت یو داسې راز پروت و چې صحابو به د ثواب حاصلولو لپاره ورسره خپله مسکا ورګډوله او د خوند او لذت وړلو سره به یې ثوابونه هم حاصلول. الله رب العزت د هغه په مسکاو کې بې شمېره خوندونه او خوشطبیانې رانغاړلې وي چې تر قیامته پورې د ټولو انسانانو لپاره د لارښوونې یو ځلیدونکی باب دی. که موږ په حقیقت سره یوازې په همدې نیت چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم یو سنت پر ځای کړو د تبسم په ډول وخواندو، څومره لوی خوند به وي چې هم پرې ثواب لاسته راوړو او هم زموږ زړه او دماغو ته یو ډول سکون او آرام را په برخه شي.
الله رب العزت دې وکړي چې زموږ په بې پروا زړونو او تیروتلو نفسونو کې همدا ډول فطرت را ژوندی کړي. په اصل کې ټوکه، مذاق، خوش طبعي د انسان د ژوند پورې تړلی فطرت دی. البته که له حد څخه زیات شي او یا دا چې بل څوک زموږ له بېځایه ټوکو او خنداو څخه زړه بدي او خواشیني شي، نو دا ډول ټوکه او خندا پرته له ګناه څخه بل هیڅ معنا نه لري او په اسلام کې دا ډول ټوکې او خنداوې په قطعي صورت ناروا دي چې باید ټول ترې ځانونه وژغورو. دا زموږ خپرونې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارکو مسکاو په اړه دي. الله رب العزت دې وکړي چې ستاسې حوصله در زیاته کړي څو لومړی زه او بیا ټول مسلمانان د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسکاو باب او یا ښایسته او په زړه پورې مرحلې ولولو چې په خپلو بېځایه خنداګانو پښیمانتیا ښکاره کړو او په دې پوه شو چې بېځایه خنداګانې زموږ او ستاسې زړونه داسې مړاوي او ناهیلې کوي چې د هلاکت او بربادیو ژور تل ته مو اور غورځوي. الله رب العزت دې لومړی ماته او بیا ټولو مسلمانانو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم په اسوې حسنه د عمل کولو وس او توان را په برخه کړي څو د قیامت په ورځ د هغه د مرحمت او شفاعت تر سوري لاندې راشو. اول د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه پر پیښې مسکی کېدل. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې په الله قسم چې زما د ولږې دا حال و چې زه به د خېټې په مرسته پړ مخې پر ځمکه څملاستلم او کله به مې پر خېټې پورې کاڼي تړلي ول. له ډېرو ورځو راهیسې وږی او نهار وم. یوه ورځ زه په یو لاره کې ناست وم چې په دې لاره ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه تېرېده. ما له هغه څخه د قرآن کریم د یو آیت په اړه پوښتنه وکړه. له دې آیت څخه زما موخه دا وه چې ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته زما د ولږې څرګندونه وشي او له ځان سره مې کور ته بوځي او ما ته څه خوراک او خواړه راکړي. ابو هریره فرمایي چې امیر المؤمنین ابابکر صدیق ما ته هیڅ ځواب رانه که. زه په آیت ښه پوهېدلم خو زما د ولږې احساس ورته نشه. له دې وروسته په همدې لاره امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله عنه تیر شو. ما له ده څخه هم د دې آیت په اړه پوښتنه وکړه چې یوازینۍ موخه مې همدا وه ګوندې دوی دواړو ته زما د ولږې معلومات وشي او له ځان سره مې کور ته بوځي. خو امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هم کوم هوډ ونه که چې ما له ځان سره کور ته بوځي. دوی دواړه د آیت په دې مفهوم پوه نه شول. ابو هریره وایي چې دا دواړه پوه نه شول چې په دې سوال کې ما د دې دواړو نه کومه موخه او کومه هدف او مقصد درلود. په آیت خو زه ښه پوهېدلم، هغوی هم هغه ځواب راته ویلې، خو کومه هدف چې زما و دا دواړه په دې باندې پوه نه شول. له دې وروسته په همدې لاره محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم تیر شه. د هغه د مبارک مخ انوار چې زما پر مخ راوځلېدل، سمدلاسه زما د زړه په حال پوه شه او ویې فرمایل: ای ابو هریره، ما ځواب ورکړ لبیک ای د الله رسوله. رسول الله راته وفرمیل زما پسې راځه. رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل کور ته ننوت او ما ته هم د ننوتلو اجازه راکړه. ما هلته د شیدو یوه پیاله ولیده. رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپلو اهل بیتو څخه پوښتنه وکړه: دا شیدې تاسې ته چا راوړي دي؟ بیبیانو ځواب ورکه: دا فلانکي کور په هدیه کې رالیږلي دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل: ای ابو هریره، ما ورته بیا ورزیاته کړه: زما سر او ځان دې له تا قربان وي ای د الله رسوله. څه راته فرمایې؟ رسول الله راته وفرمیل: لاړ شه او د صفې ټول خلک راوغواړه. تقریبا هغه 80 تنه صحابه کرام چې ټول فقرا او مساکین ول، په ولږی ژوند تېرول د محمد رسول الله شاګردان ول، راته ویلې چې هغه ټول راوغواړه. حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د صفې اوسیدونکي خلک ټول مسافر ول. هغوی د اوسیدلو ځای نه درلود او نه د شتمني څښتنان ول، یعنې ټول بېوزله او تشلاسي خلک صحابه کرام ول. رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به چې هدیې راتللې، نو یوه برخه به یې خپلو بیبیانو ته ورکوله او پاتې نوره برخه به یې د اهل صفې خلکو ته ورلیږله. او که د صدقې او یا خیرات مال به و، نو هغه به یې ټوله د صفې په صحابه وویشله، ځکه چې د خیرات مال د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم لپاره حلال نه و.
حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه بیانوي چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې خبره چې لاړ شه د صفې ټول خلک راوغواړه ډېر زیات خواشینی شوم. زما دا هیله وه که ما ته د دې شیدو یو غړپ هم راورسیږي نو زما په لږه کې به لږ کموالی راولي. ما دا فکر وکړه که زما په بلنه د صفې ټول خلک راشي نو زه به په دوی په خپل لاس شیدې وڅکم. حال دا چې زما لپاره به هیڅ شی پاتې نشي، خو د رسول الله صلی الله علیه وسلم امر راته تر هر څه ګران و. تر دې چې زه لاړم او د صفې ټول خلک مې را وبلل، دوی ټول راسره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د کور په لورې را روان شول. رسول الله ټولو ته د ورتګ اجازه ورکړه او بیا یې له هغې وروسته ما ته امر وکړه ای ابو هریره پر دوی شیدې وڅکه. ما د شیدو پیاله راپورته کړه او په ټولو مې بېلابېلې وڅکلې تر دې چې ټولو په مړه خېټه وڅکلې. کله چې زه له دوی ټولو څخه وزګار شوم نو پیاله مې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې وړاندې کړه چې په هماغه څیر شیدې پکې پاتې وې. رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک سر راپورته که، بیا یې زما لور ته ولیدل او په مسکا شو. بیا یې راته وفرمیل ای ابو هریره ما ورته وړاندیز وکړه زما سر او ځان دې له تا زار شي. د الله پیغمبره امر وکړه. رسول الله راته وفرمیل کینه او دا شیدې وڅکه. ابو هریره ولې چې کله په اصحاب صفه باندې ما شیدې تقسیم کړې نو رسول الله سر راپورته که، بیا یې زما لور ته وکتل او په مسکا شو ویې خندل او دا یې راته وویلې چې دا شیدې واخله او ویسکه. زه په احترام سره کېناستم او هغه شیدې مې وڅکلې. رسول الله صلی الله علیه وسلم راته بیا وفرمیل وڅکه. ما بیا وڅکلې. رسول الله راته په بار بار فرمیل وڅکه. ما به هر ځل څکلې او د رسول الله صلی الله علیه وسلم له مبارکې خولې به دا راته وینا راتلله چې وڅکه تر دې چې په وروستۍ ځل مې ورته ویل ای د الله پیغمبره قسم په هغه ذات چې هغه تاسې په حقه پیغمبر رالیږلي یاست چې زه نورې نشم څکلی. بیا راته رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل اوس پیاله ما ته راکړه. ما هغه پیاله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ورکړه. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه پاتې شیدې په خپله مبارک وڅکلې. تاسې ګورئ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابو هریره د تعجب ته مسکا کیږي چې ابو هریره خو وکی دی که دا شیدې اصحاب صفه ته ورکړي ده ته به څه پاتې کیږي او که دا نیمه پیاله دا وڅکي دا به پرې موړ شي که نه شي. رسول الله چې هغه ته آواز کوي سر ورپورته کوي نو رسول الله مسکا کیږي. دا د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکا وه چې د ټول عالم لپاره په ځانګړې توګه ابو هریره او صحابه لپاره دا رحمت و او نور و. الله رب العزت دې زموږ د میندو او د خویندو او د ورونو په خولو همداسې مسکا کیدي چې په کورنۍ کې د کورنۍ ټول غړي د هغه نه خوشحاله وي او د هغوی د رحمت د سوري لاندې ژوند تیر کړي. داسې د کړس کړس خندا نه چې وروسته بیا موږ فریادونو او بربادونو او هلاکتونو سره مخ کړي. نور به م واورو قدرمنو اوریدونکو خو هغه هم د یوې دمې نه وروسته. په نبیانو کې اعلی او معتبر مدني زړګی مې تا پسې خوږېږي د زړه سر مدني ای په نبیانو کې اعلی ای په نبیانو کې اعلی او معتبر مدني زړګی مې تا پسې خوږېږي. قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ په دې هیله چې تر دې دمه تاسو زموږ ملتیا کړې وي. د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکا د الله تعالی په مسکا باندې حضرت علی بن ربیعه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زه امیر المؤمنین حضرت علی کرم الله وجهه له ځان سره شاته په سورلۍ باندې کینولم او د حره په لورې بوتلم. حره د یو سیمې او د یو ځای نوم دی او بیا یې خپل سر د آسمان لور ته هڅ که او ویې فرمی اللهم اغفر لی ذنوبی فانه لا یغفر الذنوب احد غیرک. ای الله زما ګناهونه وبخه ځکه چې له تا پرته هیڅوک زما د ګناه بخونکی نشته. له دې وروسته یې زما لور ته پام شو او ویې خندل. ما ورته وړاندیز وکړ ای امیر المؤمنینه ستا د دې عمل او مسکا لامل څه و؟
امیر المؤمنین حضرت علی کرم الله وجهه راته وفرمایل یو ځل زه رسول الله صلی الله علیه وسلم له ځانه سره شاته په سورلۍ کینولم او د حره په لوري روان کړم. بیا یې خپل مبارک سر د آسمان لور ته پورته که او وی فرمایل اللهم اغفر لی ذنوبی فانه لا یغفر الذنوب احد غیرک. ای الله زما ګناهونه وبخه ځکه چې له تا پرته هیڅوک زما د ګناه بخونکی نشته. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم زما لور ته مخ مبارک راواړوه او په منورو غاښونو یې مسکا وکړه. ما ورته وړاندیز وکړ ای سید الکونین، ای د الله پیغمبره، تا د خپل رب څخه د ګناهونو بخښنه وغوښته او بیا دې زما لور ته راولیدل او په مسکا شوې. د دې لامل څه و؟ له دې وروسته راته رسول مجتبی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل زه د خپل رب په مسکا باندې ومسکیدم. الله رب العزت هم د خپل بنده په دې کار په حیرانتیا سره خاندي چې زما نوموړی بنده پوهیږي چې له ما څخه پرته بل هیڅوک د ګناهونو بخونکی نشته. نو چونکه الله رب العزت په مسکا شو نو ما هم د هغه په مسکا باندې مسکا وکړه. دا و د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکا. دریم، حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمیل زه هغه شخص ښه پیژنم چې هغه به تر ټولو وروسته له دوزخ څخه راوایستل شي، یعنې پړ مخې د ځنګلونو په مرسته به د جهنم نه راووځي. هغه ته به وویل شي چې جنت ته ورننوځه. هغه به روان شي چې جنت ته ځان ورسوي، خو کله چې هلته لاړ شي نو په جنت کې به هیڅ ځای خالی نه وي، یا به په جنت کې بلکل خالی ځای ونه ویني. بیرته به راستون شي او خپل رب الله ته به ووایي چې هلته خو نورو خلکو د جنت په ټولو کورونو قبضه کړې ده، ما لپاره هلته ځای نشته. بیا به ورته وویل شي ښه نو څه وغواړه. هغه بنده به له الله رب العزت څخه یو څه وغواړي، د الله رب العزت له لورې به ورته ځواب ورکړی شي هغه څه چې تا وغوښتل تا ته هغه درکړی شول او له دنیا څخه 10 ځله زیات هم ستا لپاره شول. هغه سړی به وړاندیز وکړي ای زما ربه تاسې په ما پورې ټوقې کوئ، هلته په جنت کې زما لپاره ځای نشته او ته راته وایې چې د دنیا 10 چنده به تا لپاره ځای په جنت کې درکول کیږي. حال دا چې تاسې باچا او د هر شي څښتن یاست او په جنت کې هیڅ ځای خالی نشته. راوی د حدیث چې حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه دی، هغه فرمایي چې محمد رسول الله چې کله دا وفرمایل یعنې دا سړی به الله ته ووایي چې یا الله ته په ما ټوکې کوي، چې کله رسول الله دا وفرمایل نو رسول الله دومره په مسکا شو چې مبارک غاښونه یې د برېښنا په څیر وځلیدل. نو هغه شخص چې الله رب العزت طرف ته د ټوقو نسبت کوي په هغه باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکا کیږي، خو زموږ غوندې کړس کړس خاندي نه، بلکې د مبارکو غاښونو انوار او ځلا یې په صحابه کرامو باندې پرېوځي چې دا هغوی لپاره رحمت او شفقت و. او صحابه کرامو لپاره د محمد رسول الله مسکا د زړه سکون او آرام بلل کېده. څلورم، حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم نه روایت کوي چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل زه تر ټولو لومړی شخص پیژنم چې جنت ته به داخلیږي او هغه شخص هم پیژنم چې تر ټولو وروسته به له دوزخ څخه راویستل کیږي. بیا یې وفرمایل د قیامت په ورځ به یو سړی راوستل شي او د الله تعالی له لورې به حکم وشي چې نوموړي سړي ته تر ټولو د ده کوچني کوچني ګناهونه وښایست او لوی لوی ګناهونه یې پټ وساتئ، په هغې به نه اقرار کوي او نه انکار. البته هغه سړی به د خپلو لویو ګناهونو د پایلې له امله په ویره کې راښکیل وي. د الله رب العزت له لورې به دې انسان ته وویل شي چې نوموړي سړي ته د هرې ګناه په بدل کې یوه نیکي ورکړئ. سړی چې دا حال وګوري نو وړاندیز به وکړي ای الله زما خو اوس هم ډېر ګناهونه شته دی. تاسو ګورئ قدرمنو اوریدونکو، الله به ووایي چې د دې سړي غټ غټ ګناهونه تاسې پټ کړئ او صرف هغه واړه واړه ګناهونه دې ته ور وښیئ. چې کله ملائک د دې غټ غټ ګناهونه پټ کړي
او واړه واړه ګناهونه یې وروښي، الله به ورته ووایي چې د دې هرې ګناه په بدل کې دې ته یوه نیکي ورکړئ. نو سړی به په خپله اقرار وکړي یا الله زما خو نور هم ډېر لوی لوی ګناهونه پاتې دي چې هغه ما ونه ښودل. حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې ما ولیدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې خبرې په فرمایلو سره داسې مسکا شو چې مخکیني غاښونه مبارک یې ښکاره شول چې له شیدو څخه زیات سپین او له برېښنا څخه زیات ځلیدونکي ول. نو په آخرت کې د الله رب العزت په وړاندې د یو شخص د ګناه په اقرار باندې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکا شو، او د هغه مسکا به د صحابه و کرامو لپاره رحمت او شفقت و. پنځم، حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې موږ د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو ځای خندېدلو. رسول الله صلی الله علیه وسلم هم مبارکه مسکا کوله. رسول الله له موږ ټولو وپوښتل آیا تاسې ته معلومات شته چې زه ولې وخندېدم، ولې په مسکا شوم؟ صحابه و کرامو رضی الله عنهم ټولو په یوه خوله وړاندیز وکړه نه الله او د هغه رسول ښه پوهیږي. له دې وروسته محمد رسول الله وفرمیل د قیامت په ورځ د خپل رب سره د یو سړي په مخامخ کېدلو باندې مسکا راغله. هغه سړی به ووایي ای زما ربه آیا تا ما ته د ظلم او زیاتي کولو طاقت نه و راکړی؟ الله تعالی به ورته وفرمی بې له شکه بنده به ورته وړاندیز وکړي نو زه اوس د خپل ځان پر ضد د بل چا ګواهي څنګه قبوله کړم؟ یعنې د بل چا ګواهي نه منمه، بلکې تا ما ته د ظلم او زیاتي کولو طاقت را کړی و، د بل چا ګواهي نه منم تر څو چې زما ځان په زما باندې ګواهي ورنه کړي. الله تعالی به ورته وفرمایي تاسې نن ورځ یوازې په خپله د حساب کولو لپاره کافي یاست، کرامو کاتبین ستاسې ګواه دي. بیا به د هغه سړي په خوله مهر ولګول شي او د هغه جسماني اندامونو ته به وویل شي چې تاسې ووایست. بیا به د ده د بدن اندامونه د ده پر ضد ګواهي ورکوي. نو چې کله دا خبره هغه بنده الله ته کوي نو د دې بنده په خبره باندې چې الله ته کوي زما مسکا راغله ما وخندلې، نو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مسکا لامل دا و چې هغه ټولو صحابه و کرامو لپاره د رحمت او شفقت نظر و. نو د رسول الله د مسکا سره صحابه و کرامو هم خپله مسکا شریکوله او هغو ورسره هم خندل. الله دې موږ ته هم توفیق راکړي چې زموږ مسکا او خندا زموږ لپاره عزت وي، زموږ لپاره رحمت وي، دا نه چې موږ په قهقه سره وخندو چې هغه زموږ لپاره درد او غم جوړ شي. شپږم، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په بدر کې د حضرت جبرائیل علیه الصلاة وسلام په راښکته کېدلو باندې خاندي او مسکا کوي. د بدر په غذا کې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم لپاره د میدان یو لور ته د سایبان خیمې په څیر یوه خونه جوړه کړې شوې وه چې په هغې کې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او امیر المؤمنین ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه قیام وفرمایه. حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د شپې پر وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم ته هیچکی راغلو او بیا په مسکا شو او له بسترې راپاڅېده او بیا یې دا آیت کریمه تلاوت که او د باندې تشریف راوړه سیهزم الجمع و یولون الدبر. ډېر ژر دی چې د هغوی لښکر به ماته وخوري او مخ پر شا به وتنبیږي. نو کله چې حضرت جبرائیل علیه الصلاة والسلام په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې دا وحی راوړي سیهزم الجمع و یولون الدبر، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم خاندي او په مبارکو شونډو باندې مسکا خپریږي چې د هغو د مبارکو غاښونو انوار صحابه کرام او ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه ویني. اوم، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت جبرائیل علیه الصلاة والسلام په خندا باندې مسکی کیږي. عبدالله بن ریاب انصاری رضی الله تعالی عنه فرمایي چې پیغمبر علیه الصلاة والسلام وفرمیل ما لمونځ ادا کوه او جبرائیل علیه الصلاة والسلام زما تر څنګ تېرېده نو هغه زما لور ته راولیدل او په مسکا شو. نو چې کله ما د حضرت جبرائیل علیه الصلاة والسلام مسکا او خندا ولیدله نو ما هم د هغه لور ته ورولیدل او په مسکا شوم. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم
چې کله د حضرت جبرائیل علیه السلام مسکا او خندا ویني رسول الله هم د هغه طرف ته ګوري او مسکی کیږي. نن ورځ راشئ د خپلو خنداګانو ته وګورئ چې آیا ستاسو خنداوې تاسو ته دردونه راوړي، تاسو ته آهونه راوړي، تاسو ته فریادونه او مصیبتونه راوړي او په څومره خلکو باندې بدې لګیږي، یا ستاسو خنداوې تاسو ته رحمت، آرام او سکون راوړي؟ زه په دې مطمئنه یم چې زموږ ډېرې خنداګانې به زموږ لپاره د درد او د غم او د مصیبت لامل ګرځي، ځکه چې زموږ ټولې خنداوې بېځایه دي او د حد او د شریعت نه تیرې دي. اتم، کله چې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د انشراح صورت نازلیږي نو د محمد رسول الله په مبارکو شونډو او غاښونو باندې مسکا خپریږي او خاندي. حضرت حسن رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسکی بڼه د باندې تشریف راوړه او داسې وفرمیل چې هیڅکله به یو عسر یعنی یوه سختي په دوه یسره یعنی په دوه اسانتیاو باندې غالبه نشي، ځکه چې الله فرمایي فإن مع العسر یسرا إن مع العسر یسرا. بې له شکه له سختیو سره اسانتیا هرومرو وي. نو کله چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خپل پروردګار نه دا خبره اوري چې له سختیو سره آسانی ضرور شته، نو د رسول الله په مبارکو شونډو باندې مسکا خپریږي او د باندې راوځي. ټولو صحابه و کرام او د خپلو محبینو ته دا زیری ورکوي چې هیڅکله یوه سختي په دوه آسانیو نشي غالبېدلی. د رسول الله مسکا او د هغه خندا پر ځای وه یو زیری به چې د الله له طرفه په رسول الله و، یو نعمت به چې د الله له طرفه په رسول الله او په مسلمانانو و، نو رسول الله به مسکی شه، خندلې به او دا زیری او دا نعمتونه به د نورو مسلمانانو سره شریکول. راشئ ځان وګورئ، خپل کورنۍ وګورئ، خپلې خنداوې مقایسه کړئ. نهم، کله چې په رسول اکرم صلی الله علیه وسلم باندې سورت کوثر نازلیږي نو د رسول الله په مبارکو شونډو باندې مسکا خپریږي او خاندي. د مسلم حدیث دی. حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یوه ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ سره په ناسته کې تشریف درلوده. ناڅاپه په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې یو ډول بیهوشي واکمنه شوه. بیا یې مسکا وکړه او خپل سر مبارک یې راپورته کړ. حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې موږ ورته وړاندیز وکړ ای د الله رسوله ستا د دې مسکا او تغییر لامل څه و؟ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل همدا اوس جبرائیل علیه السلام په ما باندې وحی راوړه او په ما باندې سورت کوثر نازل شو. بیا یې دا سورت تلاوت وفرمایه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. بې له شکه الله فرمایي چې موږ پر تا باندې له خپلو نعمتونو ډېر څه یعنی کوثر درکړه، نو خپل رب ته لمونځ وکړه او د همدې لپاره قرباني وکړه. بې له شکه چې ستا دښمنان به نیست او نابود کړی شي او بېنومه او بېنښانه به شي. بیا یې وفرمیل آیا تاسې حاضر خلک پوهیږئ چې کوثر څه شی دی؟ موږ ورته وړاندیز وکړه الله او د هغه رسول ښه پوهیږي چې کوثر څه شی دی. وی فرمایل کوثر یوه ویاله ده چې د هغې په اړه الله رب العزت له ما سره وعده کړې ده. هغه د یو حوض او تالاو په څیر ده. د قیامت په ورځ به زما امت د دې تالاو تر څنګ راځي او د دوی د څکلو جامونه او لوښي به د آسمان د ستورو په شمیر وي. کله به چې په رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وحی نازلیده نو په رسول الله صلی الله علیه وسلم به ډېر سخت حالت راته، نو ځکه په رسول الله باندې بیهوشي واکمنه شوه. او کله چې د کوثر زیری الله رب العزت رسول الله ته ورکوي انا اعطیناک الکوثر، نو په رسول الله باندې مسکا راځي، په مبارکو شونډو یې مسکا خپریږي چې د هغه مسکا انوار په صحابه و کرامو باندې پرېوځي. د رسول الله مسکا د هغو لپاره رحمت و، د هغو لپاره شفقت و او د هغو لپاره د مینې او د محبت لامل او سبب و. کله د کوثر زیری رسول الله ته ورکول کیږي رسول الله مسکی کیږي او خاندي. همدارنګه کله چې په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سورت فتح نازلیږي د رسول الله په مبارکو شونډو او غاښونو کې مسکا ښکاري چې غاښونه یې د شودو سپین او د لمر څخه ډېر زیات ځلیدونکي دي. زید بن اسلم رضی الله تعالی عنه له خپل پلار څخه روایت کوي
چې یوه شپه رسول الله صلی الله علیه وسلم د څو نورو صحابه و کرامو رضی الله عنهم اجمعین سره په سفر کې روان و. په دې سفر کې امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه هم رسول الله سره ملګری و. امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه یوه پوښتنه وکړه، خو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ورته هیڅ ځواب ورنکړ. عمر رضی الله تعالی عنه بیا پوښتنه وکړه، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم په هماغه څیر چوپ و، بیا یې هم ځواب ورنکړ. امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په دریم ځل بیا پوښتنه وکړه، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا هم کوم ځواب ورنکړ او په هماغه څیر رسول الله ساکت و. زید فرمایي چې زما پلار اسلم رضی الله عنه وایي چې بیا له دې وروسته ما خپل اوښ تیز وځغلاوه او د نورو مسلمانانو څخه لږ څه وړاندې ووتم. ما ته دا ویره وه چې هسې زما د دې سوچ او فکر په اړه کومه وحیه رانازله نشي، نو ځکه ما اوښ وځغلاوه او د نورو ملګرو نه هم وړاندې شوم. لږ وخت تیر شو چې یو آواز کوونکي راته آواز وکړه. ما په زړه کې وویل ښایي چې ستا په اړه د قرآن کریم آیت نازل شوی وي، تر دې چې زه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شوم. سلام مې پرې واچوه، رسول الله راته وفرمیل او په مسکا یې راولیدل. دا د رسول الله مسکا وګوره چې هغه صحابي او نورو صحابهو لپاره د مینې او د محبت جام و، د هغو لپاره د شفقت او د رحمت نظر و. کله چې رسول الله ما پلو وکتل او په مسکا یې راولیدل، دا یې ویلې چې نن پر ما یو صورت نازل شو چې ما ته له ټولې دنیا څخه غوره دی، چې په هغه صورت باندې لمر راختلی دی. بیا یې دا آیت وفرمایه انا فتحنا لک فتحا مبینا، بېشکه چې موږ تاسې ته څرګنده فتحه درکړه چې د دې نه وروسته بیا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مکې مکرمه فتحه کوي. نو کله چې دا صورت او دا آیت په رسول الله باندې نازلیږي، د رسول الله مبارک په شونډو باندې مسکا خپرېږي او اسلم ته هم چې کله ورګوري په مسکای شکل باندې ورګوري، په خولې کې مسکا او خندا ځای نه لري. نن وګورئ چې موږ په کومو کارونو خاندو او په کومو کارونو باندې دردیږو. باید چې کله دنیا ته ګورو، د دنیا فساد ته وګورو نو وجاړو، او د الله نعمتونه چې کله یاد کړو په هغو وخاندو. خو زموږ کار برعکس دی، د دنیا په فساد، د دنیا په خواهشاتو باندې تل لپاره موږ خاندو، او کله چې موږ ته د الله رب العزت د نعمتونو یاد کیږي، کله موږ ځان د هغو لپاره آماده نه که چې هغو لپاره وخاندو، نیک عملونه وکړو چې الله رب العزت موږ ته هغه په نصیب کړي. 11 محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم کله چې د جمعې په ورځ خطبه بیانوي، نو د مبارکو شونډو باندې مسکا خپره وه. د بخاري حدیث دی. حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د جمعې په ورځ یو سړی راغی. په دې وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د جمعې ورځې خطبه بیانوله. هغه سړي زیاته کړه یا رسول الله، قحطي وچکالي راغلې ده، تاسې د الله په دربار کې د باران دعا وغواړئ. په دې وخت کې په آسمان کې هم د ورېځې کوم څرک نه لیدل کېده. بیا چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم له خطبې وروسته دعا وکړه، نو په آسمان کې ورېځې راڅرګندې شوې او ډېر ښه باران وورېده، تر دې چې د مدینې په ګیر چاپېره راغونو کې د اوبه ویالې روانې شوې. دا باران تر راتلونکي جمعې پورې دوام درلود. بیا چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم د راتلونکي جمعې د خطبې فرمایلو لپاره په منبر ودرېده، نو هماغه سړي بیا وړاندیز وکړ او ویې فرمایل چې ای د الله غوره پیغمبره، موږ غرق او ډوب شو، اوس تاسې الله رب العزت ته د باران د ودرېدلو په اړه دعا وکړئ چې الله باران ودروي. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د ده برعکس خبره واورېده، نو په مسکا شو چې په تیره جمعه کې څه غوښتل او په نننۍ جمعه کې څه غواړي. په مبارکو شونډو مسکا خپره شوه. له هغې وروسته رسول الله دا دعا وکړه، ای الله زموږ ډېر چاپېره باران اوروه، خو پر موږ یې مه اوروه. دا دعا رسول الله صلی الله علیه وسلم 2 یا 3 ځله تکرار کړه، تر دې چې ورېځې د مدینې له ډېر چاپېره حریم څخه والوتې. باران په نورو سیمو په هماغه څیر په پرله پسې ډول جاري و، خو په مدینې منورې باندې نه ورېدلو. په همدې څیر
مسیر الله رب العزت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا یوه معجزه څرګنده کړه او د هغه دعاګانې قبولې کړې. څومره خوند به و، څومره مینه به وه، څومره بل عزت به و د رسول الله په مسکا کې. الله دې د رسول الله دیدار او شفاعت زموږ نصیب کړي چې د هغه په مبارکو شونډو باندې د هغه مبارکه مسکا ووینو. قدرمنو اورېدونکو، د خپرونې په دې وخت کې به راشو لنډې دمې ته. دمې نه وروسته زموږ خپرونه دوام لري. ملتیا مو غواړم. لال د امینې جولۍ فرزند عبدالله ته، لال د امینې جولۍ فرزند عبدالله ته، ذریت اعلی نسب هاشمی جانانا، ذریت اعلی نسب هاشمی جانانا، سید الکونین حبیبا فخر دو جہانا، سید الکونین حبیبا فخر دو جہانا، الصلاة والسلام پتا نبی سلطانا، الصلاة والسلام پتا نبی سلطانا. قدرمنو اورېدونکو، بیا هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. 12 کله چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د درود شریف زیری اوري نو د محمد رسول الله په مبارکو شونډو باندې مسکا خپریږي او خاندي. امام احمد رحمه الله په خپل مسند کې یو حدیث را نقل کړی. حضرت ابو طلحه انصاری رضی الله تعالی عنه فرمایي چې یوه ورځ محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زما څنګ ته تشریف راوړ. رسول الله ډیر خوشحاله څرګندېده چې د خوښي او مسکا نښې په منور او ځلیدونکي مبارک مخ کې له ورایه ښکارېدلې. ابو طلحه انصاري وایي ما ورته وړاندیز وکړی چې د الله رسوله نن ورځ تاسې ډیر خوشحاله څرګندېږئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم راته په مسکا وفرمیل همدا اوس زما د پروردګار له لورې پر ما وحی راکښته شوه چې ستا په امت کې چې هر چا په تا باندې درود وویلو الله رب العزت به د هغه په عملنامه کې 10 نیکیانې ولیکي او 10 ګناهونه به ورته معاف کړي او 10 درجې به ورته پورته کړي. د دې زیري په اوریدلو سره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارک مخ کې خوشحالي او په مبارکو شونډې مسکا ښکاري. واقعا څوک چې په محمد رسول الله باندې درود ووایي الله رب العزت به د هغه په عملنامه کې 10 نیکیانې لیکي، 10 ګناهونه به ترې لرې کوي او الله رب العزت به د هغه 10 درجې پورته کوي. په ځانګړې توګه د جمعې په ورځ الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د دې پر ځای چې موږ هسې په لهو لعبو مجالسو کې اشتراک کوو، خاندو او هلته د خلکو غیبتونه کوو، الله دې دا توفیق راکړي چې د الله په ذکر او په یاد باندې خپله ژبې تازه کړو او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ثنا و صفت وکړو او په محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود ووایو. 14 کله چې انصار راټولیږي رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه په راټولېدلو باندې مسکی کیږي، په مخ مبارک کې خوشحالي او په شونډو یې مسکا خپریږي. بخاري او مسلم یو حدیث را نقل کړی. حضرت عمر بن عوف انصاری رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم عبیده بن جراح رضی الله تعالی عنه د مالیې د اصولولو لپاره د بحرین سیمې ته استولی و. کله چې هغه له جزیې او مالیې راټولولو وروسته مدینې منورې ته راستون شه نو انصارو ته د هغه د راتګ په اړه خبر ترلاسه شو چې عبیده بن جراح سره د مالیې مدینې منورې ته راستون شوی دی. نو دوی ټول د سحر لمانځه د ادا کولو لپاره په جماعت کې له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم سره شریک شول. که څوک راتللم نه خو هغه هم ټول جماعت ته راغلي ول. کله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم له مانځه څخه وزګار شو نو دوی ټول له رسول الله صلی الله علیه وسلم سره مخامخ شول. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دوی ټول ولیدل نو مسکا یې وکړه، وی خندل او بیا یې وفرمایل زما فکر دی چې د عبیده رضی الله عنه د مال راوړلو په اړه تاسې ته خبر ترلاسه شوی دی. حاضرو خلکو وړاندیز وکړه هو د الله رسوله.
کله چې دوی رسول الله ولیدل چې ټول جومات ته راغلي نو رسول الله پوه شه چې دوی د عبیده بن جراح نه خبر دي چې مال یې راوړی دی. دوی ټول جومات ته راغلي نو د محمد رسول الله په مبارکو شونډو باندې مسکا خپریږي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا وفرمیل زه ستاسو ټولو ته دا زیری درکوم چې تاسې چې د کوم شي هیله لرئ هغه به تاسو ته ضرور درکول کیږي. په الله قسم ما ته ستاسې خلکو د غربت او تشلاسي ویره نشته، بلکې زه په دې خبره ویرېږم چې تاسې ته به د دنیا ډیر متاع او مال په لاس درشي لکه څرنګه چې ستاسې څخه وړاندې خلکو ته په لاس ورغلی و. بیا به تاسې د دنیا په مینه او خوندونو کې ورډوب شئ لکه وړاندې خلک چې د دنیا په رنګونو کې ډوب ول، او بیا به همدا مال تاسې د هلاکت او بربادي لور ته کش کړي لکه څرنګه چې وړاندیني خلک د هلاکت او بربادي لور ته کش کړل. دا و د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکا چې هغه ته د انصارو رضوان الله تعالی اجمعین په راټولېدلو مسکا ورځي او خاندي. 14 رسول اکرم صلی الله علیه وسلم چې کله حضرت انس رضی الله تعالی عنه ماشومانو سره ویني نو په مبارک مخ کې خوشحالي او په مبارکو شونډو یې مسکا خپریږي. د بخاري او د مسلم حدیث دی. حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمایي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سپېڅلي اخلاق د ټولې دنیا د انسانانو لپاره یوه بېسارې بیلګه وه. د هغه اخلاق تر ټولو خلکو زیات غوره ول. یوه ورځ زه محمد رسول الله د یو کار پسې ولیږلم. په لاره کې زه په یو څو کوچنیانو تېرېدم چې له یو بل سره لوبې کولې. زه همالته د دوی په ننداره شوم. لږ وخت وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم زما څنګ ته تشریف راوړه او زه یې د شا له لورې له خپل مخ څخه ونیوم. ما د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور ته مخ واړوه چې یوه خوشحالوونکې مسکا یې په مبارک مخ کې ځلېدله او په مسکا یې راته وفرمیل ای انیسه، دا د محبته وایي، ای انیسه آیا ته هلته تللی وې کوم شي پسې چې ما هستولی وې؟ حضرت انس رضی الله تعالی عنه فرمایي ما ورته وړاندیز وکړې د الله رسوله دا دی اوس ځم. اخو د ماشومانو لوبو ته کتل د رسول الله وینا او کار هیر شوی و. انس رضی الله تعالی عنه فرمایي ما د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم 9 کاله او 10 کاله خدمت وکړه. په الله قسم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دومره موده کې ما ته دومره قدرې هم نه وویل چې دا کار دې ولې داسې وکړه او یا دا کار دې ولې داسې ونه کړه. دا د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم عادات او اخلاق ول. الله رب العزت دې موږ ته هم توفیق راکړي چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم او د هغه صحابه کرامو په نقش قدم باندې قدم کیدو. په دې کې کامیابي د قدرمنو اوریدونکو په بل څه کې کامیابي نشته. 15 کله چې رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ابابکر صدیق او امیر المؤمنین سیدنا عمر فاروق رضی الله عنهما ویني نو رسول الله د دوی په لیدلو باندې مسکی کیږي او خاندي. د ترمذي حدیث ده. انس بن مالک رضی الله تعالی عنه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم به چې کله په یوه ناسته کې تشریف درلوده په هغې کې به انصار او مهاجرین دواړه شامل ول. نو له عمر رضی الله تعالی عنه او د ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه څخه پرته به هیچا نشوی کول چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور ته له حیا سترګې ورپورته کړي. دوی دواړو به چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم د مبارک مخ دیدار کوه نو مسکی کېدل به. رسول الله به هم د دوی په لیدلو مسکا څرګندوله. صحابه ورسره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د شان دومره قدر او عزت و چې په کم مجلس کې به رسول الله ناست و صحابه و کرامو به له حیا نه رسول الله صلی الله علیه وسلم طرف ته سترګې نه پورته کولې غیر د ابابکر صدیق او د عمر نه. خو کله به چې دوی دواړو مبارکانو رسول الله ته کتل دا دواړه به مسکی کېدل. نو رسول الله به چې دا دواړه مسکی ولیدل رسول الله به هم په مسکا شو. الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند او د مسکا بیلګې په خپل ژوند کې عملي کړو. امهات المؤمنین رضی الله تعالی عنه چې کله د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه نه ویریږي نو رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په دې باندې مسکی کیږي او خاندي. 14 د بخاري حدیث ده. راوی د حدیث حضرت سعید رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په یوه ناسته کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه د ورتللو اجازه وغوښتله. په دې وخت کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره څو قریشي میرمنې ناستې وې چې د محمد رسول الله بیبیانې وې.
هغوی د نفقې او ورځني لګښتونو د زیاتوالي غوښتنه کوله چې آوازونه یې د رسول الله صلی الله علیه وسلم له آواز څخه اوچت ول. کله چې امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته د ورننوتلو اجازه ورکړه شوه نو هغه میرمنې سم د لاسه په پرده کې پټې شوې. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا کار ولیده نو زړه راښکونکې مسکا یې وکړه چې مبارک غاښونه یې وځلیدل. حضرت عمر رضی الله تعالی عنه وړاندیز وکړي د الله رسوله، الله رب العزت دې همداسې تا تازه او خوشحاله او مسکېدلی لري. زما مور او پلار دې له تا زار شي. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په مسکا ورته وفرمیل ای عمره زه د دې میرمنو په اړه حیرانتیا څرګندوم. دوی ټولو چې ستا غږ واورید نو په بیړه ټولې پټې شولې. عمر رضی الله تعالی عنه ورته وفرمیل ای د الله رسوله دې میرمنو ته پکار دی چې زما پر ځای له تاسې څخه زیاتې وویریږي. بیا یې د میرمنو لور ته مخ که او وی فرمایل چې ای د خپلو ځانونو دښمنانو تاسې له ما څخه ویریږئ او د اشرف المخلوقات محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه نه ویریږئ. میرمنو ځواب ورکه تاسې له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه زیات سخت دریځه یاست. له هغې وروسته رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل ای عمره قسم پر هغه ذات چې د هغه په لاس او په قدرت کې زما روح او ځان دی چې شیطان په هغه لار نه ځي په کومه لار چې تاسې قدمونه ږدئ له تا څخه شیطان هم ویریږي. نو کله چې د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم میرمنې د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه آواز اوري او هغوی ویریږي او په پرده کې کیږي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ته خندا ورځي او مبارک مسکی کیږي. اولسم رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په خبره باندې مسکی کیږي او خاندي. امام احمد رحمه الله دا حدیث په خپل مسند کې رانقل کړی. عبدالله بن ثابت رضی الله تعالی عنه فرمایي چې عمر رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خدمت کې حاضر شو او وړاندیز یې وکړه چې ای د الله رسوله زه د بني قریظه په یو کلي تیریدم. هلته زما یو ملګری و هغه ماته یوه ټولګه راکړې ده که اجازه مو وي چې تاسې ته یې واوروه. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د عمر رضی الله تعالی عنه دا خبره واورېده نو مبارک مخ یې له غصې څخه سور واوښت او ډېر خواشینی شو. عبدالله بن ثابت رضی الله تعالی عنه فرمایي ما چې کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مبارک مخ کې د غصې آثار ولیدل نو عمر رضی الله تعالی عنه ته مې وفرمیل ای عمره آیا تاسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم لور ته نه ګورئ؟ بیا چې کله عمر رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مخ ته ولیدل چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک مخ تغییر کړی دی نو وړاندیز یې وکړي ای د الله رسوله موږ له الله تعالی څخه خوښ او راضي یو چې زموږ د ټولو رب دی. په اسلام باندې راضي او خوښ یو چې زموږ دین دی. په محمد رسول الله باندې راضي یو چې زموږ غوره رسول دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د عمر رضی الله تعالی عنه دا خبره واورېده نو په مبارک مخ کې د مسکا نښې راڅرګندې شوې. خوشحاله شو او غصه یې بېرته ښکته کړه او داسې وفرمیل په هغه ذات قسم چې د هغه په قبضه کې زما روح او ځان دی که نن ورځ موسی علیه الصلاة وسلام هم ژوندی وی نو هغه به هم زما پیروي کوله او زما له پیروي پرته به یې کومه چاره نه درلودلی. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته چې کله عمر رضی الله تعالی عنه دا خبره کوي نو رسول الله غوسه کیږي خو چې کله بیا اظهار د متابعت او د خپله اظهار د تابعداري کوي نو رسول الله پرې خوشحالی کیږي مبارک خاندي او د هغه په مبارکو شونډو باندې مسکا خپریږي چې د هغه وجې نه حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته هم ډاډ او هم سکون حاصلیږي. اتلسم د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم مسکا د امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په بله خبره باندې. دا حدیث هم امام بخاری، امام مسلم او امام احمد رحمه الله په خپلو کتابونو کې روایت کړی دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم په یو موقع باندې له خپلو میرمنو څخه د ځینې ناخوښه خبرو په اساس ایلا وکړه. قسم یې وخوړ چې زه به تاسو ته نه درځم. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم له دوی ټولو څخه ګوښه شه او یو ګوښه بالاخانې ته یې تشریف ویوړه او همالته یې استوګنه غوره کړه. د ټولو نه بیل په صحابه کرامو کې دا خبره مشهوره شوه چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خپلو ټولو بیبیانو ته طلاق ورکړی دی. له دې پیښې څخه
امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ډیر خواشینی شو. هغه د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم خواته تشریف راوړ او د دننه ورتللو اجازه یې وغوښته، خو عمر رضی الله تعالی عنه ته د ورتګ اجازه ورنه کړی شوه تر دې چې امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه بیرته ستون شو. لږ ځنډ وروسته عمر رضی الله تعالی عنه بیا راغی او بیا یې د ننوتلو اجازه وغوښتله، خو په دویم ځل بیا هم عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته اجازه ورنه کړی شوه تر دې چې حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه دریم ځل راغی او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اجازه وغوښته. دا ځل عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته د دننه ورتللو اجازه ورکړل شوه. عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي کله چې زه دننه داخل شوم نو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په یوه لوڅه توشکه باندې آرام فرمایلو، په هغې باندې پروت و. ما ورڅخه هیله څرګنده کړه ای د الله رسوله آیا تاسې خپلو میرمنو ته طلاق ورکړی لکه څنګه چې دا خبره په صحابه کرامو کې مشهوره ده؟ عمر فاروق فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل مبارک سر راپورته که او وی فرمایل نه، ما خپلو بیبیانو ته طلاق نه دی ورکړی. عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي ما ورزیاته کړه الله اکبر، ای د الله رسوله موږ قریشو چې په خپلو میرمنو برلاسی یو، خو کله چې مدینې ته راغلو نو موږ ولیدل چې د انصارو میرمنې په خپلو خاوندانو زورورې دي، نو زموږ میرمنو ترې هم دا طریقه او خویونه زده کړل. موږ خو قریش په خپلو میرمنو باندې برلاسی یو، خو چې کله مدینې منورې ته هجرت وکړه په مدینې منوره کې د انصارو ښځې د هغو په خاوندانو باندې زورورې دي، نو زموږ ښځو هم دا خوی د انصارو د ښځو نه یاد کړ. حضرت عمر فرمایي رسول الله ته وایي یوه ورځ زه له خپلې میرمنې څخه خفه شوم نو هغې ما ته ستغ ځواب راکړه، ما ته د هغې خبره بده ولګېده نو راته ویې فرمیل تا ته زما ځواب بد ولګېده، په الله باندې قسم چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم میرمنې چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د کمې خبرې ځواب ورګرځوي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ترې خفه شي او خپلې میرمنې ټوله ورځ په هغه ماغه خواشینۍ کې پرېږدي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما خپلې ښځې ته وویل کومې میرمنې چې دا کار هم وکړه هغه رسوا او شرمنده شوه او په لوی زیان کې راښکیله شوه که د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ناخوښي او خفګان په ذریعه الله رب العزت کوم قهر نازل که نو هغه ښځه به هلاکه او برباده شي. عمر فاروق دا ټولې خبرې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وکړې. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د عمر رضی الله تعالی عنه دا خبره واورېده نو په خندا شو او مبارک غاښونه یې د مسکا له امله سپین وځلېدل چې د هغه د شفقت انوار په حضرت عمر رضی الله تعالی عنه باندې هم پرېوتل. عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما رسول اکرم صلی الله علیه وسلم ته وړاندیز وکړه زه نن ورځ د حفصې څنګ ته ورغلی وم، ما هغه پوه کړه چې خبردار حفصه د عمر لور وه چې خبردار په کومه دوکه کې پرې نوځې ستا بنه عایشه رضی الله تعالی عنها تر تا زیاته ښایسته ده او نبي علیه الصلاة وسلام تر ټولو زیاته ګرانه ده. عمر وایي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې زما دا خبره واورېده نو بیا یې زړه راښکونکې مسکا وکړه، بیا یې وخندل. ما ورته وړاندیز وکړې ای د الله پیغمبره آیا نور دې هم وخندوم او زړه دې راتازه کړم؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم راته وفرمیل هو، تر دې چې زه هلته کېناستم او سر مې د بالاخانې په لور پورته که په الله قسم خورم چې هلته یوازې 3 شیان په نظر راغلل. ما رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وړاندیز وکړې د الله تعالی محبوبه نبی دعا وکړه چې الله رب العزت ستا امت ته خوشحالي او پراختیا ور په برخه کړي. ان رسول الله په کور کې کښېنم، الله رب العزت د ایران او روم خلکو ته ډېرې خوښیانې وربخښلي دي، حال دا چې هغوی د یو الله عبادت هم نه کوي. نو ای د الله رسوله دعا وکړه چې الله رب العزت ستا امت ته خوشحالي او پراختیا ور په برخه کړي. عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې زما دا خبره واورېده نو په بستره باندې نیغ کېناست او ویې فرمایل ای عمره آیا تا ته لا تر اوسه پورې شک دی کومو خلکو ته چې کوم نعمتونه په دنیا کې ورکول شوي دي هغه به موږ ته الله رب العزت په آخرت کې راکوي؟ د ایران او روم خلکو ته خو الله رب العزت په ژوند او په دنیا کې دا نعمتونه ورکړي دي، خو د آخرت په ورځ به د الله رب العزت د نعمتونو نه دوی محرومه وي، الله رب العزت به دا نعمتونه په آخرت کې موږ ته راکوي. نو په رسول اکرم صلی الله علیه وسلم باندې ډېر درد
چې خپلو میرمنو د نفقې غوښتنه ترېنه کوله هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وس کې نه وه. رسول الله ته ګوښه شوی و. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ورځي، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم په خندا کوي او د محمد رسول الله په مبارکو شونډو باندې مسکا خپریږي. نور به مو واورو قدرمنو اوریدونکو، هم زموږ سلامونه او نیکې هیلې ومنئ. 19 د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه له پند څخه په ډکې خبره د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مسکا. د بخاري او د مسلم حدیث دی. جابر رضی الله تعالی عنه روایت کوي چې یو ځل ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه تشریف راوړ او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دربار ته یې د ننوتلو اجازه وغوښتله، خو حضرت ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته اجازه ورنکړه شوه. لږ وروسته امیر المؤمنین حضرت عمر رضی الله تعالی عنه تشریف راوړه، هغوی هم اجازه وغوښته، خو امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ته هم اجازه ورنکړه شوه. تر لږ ځنډ وروسته ابابکر صدیق او عمر رضی الله تعالی عنهما ته د ننوتلو اجازه رسول الله ورکړه. کله چې دوی دواړه دننه شول ویې لیدل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ناست دی او ګیر چاپیره ترې خپلې سپېڅلې بیبیانې راغونډې شوي دي، خو رسول الله صلی الله علیه وسلم چپ ناست دی. امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زما په خپل زړه کې راتېره شوه چې زه به هرومرو یو داسې خبره کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم پرې وخاندي. عمر رضی الله تعالی عنه وړاندیز وکړ، ای د الله رسوله، کاش چې تاسې د عمر میرمنه لیدلې وای چې اوس یې زما سره د نفقې او ډوډۍ په اړه بحث او تکرار کوه، ما هغه راونیوله او په مرۍ کې مې ټینګه کړه. عمر رضی الله تعالی عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا خبره واورېده نو دومره وخندېد چې د خوږې مسکا له امله یې مخکینې غاښونه لکه د واورې په څېر سپین وځلېدل او برېښنا ترې څرګنده شوه. بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل دوی هم ټولې زما څخه ګیر چاپیره ناستې دي او ډوډۍ او نفقه راڅخه غواړي. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه او ابابکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې کله دا خبره د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خولې څخه واورېده نو ابوبکر رضی الله تعالی عنه د خپلې لور عایشې رضی الله تعالی عنها په لور ور وړاندې شو او عمر رضی الله تعالی عنه د حفصې رضی الله تعالی عنها لور ته ورنږدې شو چې ویې وهي او سزا ورکړي. دوی دواړو یعنی عمر او ابابکر صدیق ور زیاته کړه، آیا تاسې له رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه د داسې شیانو غوښتنه کوئ چې له هغه سره نشته؟ د مؤمنانو میندو سپېڅلو بیبیانو چې دا حال ولیده نو ټولو په یوه خوله وویل موږ به له دې وروسته له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم څخه داسې شی نه غواړو چې له ده سره نه وي. تاسو ګورئ رسول الله صلی الله علیه وسلم د بیبیانو ترمنځ ناست دی، ټولې بیبیانې رسول الله ته خبرې کوي خو رسول الله چپ دی. امیر المؤمنین عمر فاروق رضی الله تعالی عنه داسې خبره کوي چې د هغه په خبره باندې رسول الله مسکی کیږي او خاندي او مبارک غاښونه یې سپین ځلیږي. دا ورته وایي ای د الله رسوله، کاشکې چې تا د عمر میرمن لیدلې وای چې اوس یې زما سره د نفقې او ډوډۍ په اړه بحث او تکرار کوه، ما هغه ونیوله او په مرۍ کې مې ټینګه کړه. رسول الله چې دا خبره اوري نو دومره خاندي چې د خوږې مسکا له امله یې مخکیني غاښونه لکه د واورې سپین ځلیږي. نن ورځ هم داسې میندې شته چې په خپلو خاوندانو باندې جبر او زیاتی کوي، د هغه څیزونو غوښتنه ترې کوي چې هغه د خاوند په وس کې نه وي. دا میندې به هم د الله رب العزت په دربار کې درېږي او الله رب العزت ته به ځواب وایي. 20 محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د حضرت سعد رضی الله تعالی عنه د غشي په ویشتلو باندې مسکی کیږي او خاندي. عامر بن سعد رضی الله تعالی عنه فرمایي چې زما پلار سعد رضی الله تعالی عنه وفرمایل چې ما رسول الله صلی الله علیه وسلم د خندق د غذا پر وخت داسې له خندا څخه ډک ولید چې مخکیني مبارک غاښونه یې ولیدل شول. هغه پیښه داسې وه له یو کافر سره ډال و. سعد رضی الله تعالی عنه ډېر ماهر غشې ویشتونکی و. هغه کافر په خپل ډال سره د خپل د سر او تندي دفاع کوله چې د غشي له ګزاره یې وژغوري.
سعد رضی الله تعالی عنه د ده د ویشتلو لپاره یو غشی راوویست نو کافر سمدلاسه خپل سر اوچت که. سعد رضی الله تعالی عنه په ډیر فن او مهارت سره کافر په ټنډه په غشي وویشت چې له دې سره سم کافر په ځمکه راپرېوت او پښې یې له ځمکې راپورته شوې. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د کافر دا منظر ولید نو دومره وخندید چې مبارک غاښونه یې د برېښنا په څیر وځلېدل او د سعد په دې مهارت او میړانه یې آفرین ووایه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کله دښمن ویني په ځمکه باندې پرېوځي او د خپل بهادرو مجاهدینو او صحابهو میړانه او مهارت ویني رسول الله خاندي او مبارک غاښونه یې لکه د برېښنا په څیر باندې ځلیږي. یویشتم، رسول اکرم صلی الله علیه وسلم د حضرت صهیب رضی الله تعالی عنه د ځواب په اورېدلو باندې مسکی کیږي او خاندي. صهیب هم د عمار رضی الله تعالی عنه سره یو ځای مسلمان شوی و. په دې وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دار ارقم کې تشریف درلود. دوی دواړه جلیل القدر صحابه کرام رضی الله عنهما بېلابېل له خپلو کورونو راوتلي ول او په ناڅاپي ډول د دواړو لیدنه په دار ارقم کې سره وشوه. بیا دواړه د رسول الله صلی الله علیه وسلم څنګ ته ورغلل او په نبوي ګاڼه یې ځانونه سینګار کړل. څه موده وروسته چې د مدینې لور ته هجرت پیل شه نو صهیب رضی الله تعالی عنه هم هجرت کولو ته چمتو شه. د مشرکانو یو ټولی د حضرت صهیب رضی الله تعالی عنه شاته راووتل چې له هجرت کولو څخه یې بیرته را وګرځوي. حضرت صهیب رضی الله تعالی عنه له خپلې ملا څخه تیرکش یعنې کڅوړه راوښکله چې غشي پکې خوندي کړي شوي ول او بیا یې مشرکانو ته مخه کړه او ورزیاته یې کړه آیا تاسې ته معلومه نه ده چې زه ډېر غوره غشي ویشتونکی یم؟ تر څو پورې چې زما سره یو غشی هم باقي پاتې شي تاسې به په خپل ځان ته نږدې پرې نږدم. کله مې چې غشي ختم شول نو په تورې به در سره مقابله کوم. کله مې چې له لاسه توره هم ووتله بیا چې څه کوئ هغه وکړئ. البته که تاسو غواړئ چې زما هغه مالونه واخلئ چې په مکې مکرمه کې پراته دي چې په هغې کې زما دوه وینځې هم شته نو تاسو ته اجازه ده چې هغه واخلئ خو زما د هجرت خنډ مه ګرځئ. مشرکان په دې خبره راضي کیږي. همدارنګه صهیب رضی الله تعالی عنه د هجرت په لار کې د خپل ځان د خوندي پاتې کېدلو لپاره په مکه کې پاتې مال له ساره زار که چې په اړه دا آیت نازل شو ومن الناس من یشری نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد. او په خلکو کې ځینې داسې کسان هم شته چې د الله رب العزت د خوښي او رضا لپاره خپل ځان قربانوي او الله رب العزت په خپلو بندګانو ستر رحم لرونکی او زړهسواندی دی. بیا چې کله صهیب رضی الله عنه هجرت وکړه او مدینې ته ورسېده نو په دې وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د قبا په سیمه کې تشریف درلوده. رسول الله صلی الله علیه وسلم چې صهیب رضی الله تعالی عنه لیده نو ویې فرمیل ای صهیبه تاسې په خپله سوداګري کې ډیره ګټه وکړه. صهیب رضی الله تعالی عنه زیاتوي چې په دې وخت کې رسول الله صلی الله علیه وسلم کجورې خوړلې خرما یې خوړلې. زما سترګې خوږېدلې نو ما هم د کجورو په خوړلو پیل وکړه. رسول الله راته وفرمیل ستا سترګې هم خوږیږي او کجورې هم خورې. صهیب رضی الله تعالی عنه فرمایي چې ما په خوشطبعي سره ځواب ورکړه ای د الله رسوله زه یې په هغه سترګو خورم چې روغې دي. رسول الله چې دا ځواب واورېد نو زړه راښکونکې مسکا یې وکړه چې مبارک غاښونه یې ښکاره شول او غاښونه یې د واورو نه سپین ول چې د هغو نه برېښنا کېدله چې د هغو د رحمت او د شفقت انوار په موږ باندې وتل. نور به واورو قدرمنو اورېدونکو هغه په نورو خپرونو کې دا وه زموږ نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوندم نیکمرغه ښاد بریالي او کامیاب اوسئ.